Assalamu alaikum dear students. I am Asad Shah and you are watching my YouTube channel and Facebook page, The Certified Teacher. Students, نن ما تاسو له د نور کوېسچن راوړي دي چې کوېسچن کنټیکټ کې لږ مختلف دي چې یو د پرسنټیج باره کې او بلم پرسنټیج دی خو دا فاینانشل ارثمټیک نه راغلی دی پروفیټ پرسنټیج یادي نو ټیم به نه ضایع کړو زه کوېسچن درته خو هغې نه مخکې تاسو ته عرض دی که چا زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بل آیکن وو چې تاسو ته په ټایم باندې نوټیفیکیشن ملاويږي هغه سره سره زما فیسبوک پیج د سرټیفاید ټیچر هم فالو کړئ تاسو ته په ټایم باندې دا ویډیوز ملاويږي او په اسانه سره تاسو کته شي او دا ویډیوز د نور مرګرو سره هم شیر کوئ نو زه کوېسچن طرف ته in a 50 students class your class ته پای کې 50 students دي 30% got A grade how many students got A grade 30% پکې A grade واغستو نو ګوره داسې کوېسچن چې کله راشي 30% out of something percent out of something anything ټیک شوله دا به تاسو څنګه حل کوئ اوس دی 30% got 30% out of څونه دي 50 دا ایزي دي ګوره 30 به خپل ځای راشي پرسنټ په 1 ور 100 راشي نو هغه به داسې شو of مطلب multiply او 50 دا تاسو کیلکولیټ کړئ نو 0 سره کټ کړئ 5 1 are 5 5 2 are 10 او دا شان 2 1 are 2 او تاسو چې 30 په 2 ډیوایډ کړئ دا به سره شي 15 نو 15 سټوډنټس پکې داسې وو چې هغوی څه واخیستله هغوی A ګریډ اخیستی دا آپشن نمبر B تاسو سره راغی ټیک ده دا شان کوېسچن نمبر 2 دی سلمان bought a radio for rupees 4000 and sold it for rupees 4200 find his profit percentage سلمان دی هغه ځان له واغستو ریډیو په 4000 او په 4200 یې خرڅ کو نو د څونه پرافټ وکړو پرافټ یې څونه وکړو پرافټ زموږ سره دی سیل پرایس ماینس کاسټ پرایس نو د 4200 باندې خرڅ کو او اغستی و په 4000 روپۍ نو د زموږ سره پرافټ چې کوم کو هغه سره 200 روپیز کړی دی 200 روپیز د پروفیټ کړی دی نو اوس موږ ته څه وایي چې تاسو پروفیټ پرسنټ معلوم کړئ پروفیټ پرسنټ د لپاره فارموله څه ده پروفیټ تاسو سره شته ډیوایډډ بای کاسټ پرایس ملټیپلایډ بای 100 ټیک ده ویلیوز پټ کړئ پروفیټ دی 200 کاسټ پرایس دی 4000 into 100 دا خو دونه ګران دی ایزي کوېسچن دی تاسو سلیوشن کوئ ګوره د 2 zeros به 2 zeros سره کټ شي 1 0 دی 1 0 سره کټ شو 4 1 are 4 او 4 5 are 20 نو تاسو سره پروفیټ پرسنټیج سره راغی 5% راغی تاسو ګورئ آپشن کې A نمبر آپشن تاسو سره کریکټ دی نو دا زموږ سره دا دوه کوېسچنې وې چې دا 2022 ETEA ټیسټ کې راغلي وې امید لرم تاسو باندې ننني کوېسچنو باندې پوه شوي یم او د ویډیو کتلو ډېره مننه انشاءالله نیکسټ ویډیو سره به ډېر زر حاضرېږم تر هغې پورې ماله اجازت راکړئ د الله په امان